انما اموالكم واولادكم فتنه. الله رب العزت فرمایل دي تستاسو مال او تستاسو اولاد دا ستي د پاره فتنه دي. هغه فتنه څنګه دي؟ انسان د مال او د اولاد د پاره د هر شي ستيريږي، د هر شي تيريږي. وجه چشته دا هغه وجه دا ده چې دا مالم فتنه دي، اولادم فتنه دي. پر خپل ځوانانو باندې او پر خپل کشنیانو باندې رحم وکړي. موبایل په لاس مه ورکوي، که غټ موبایل وي که کوچنی موبایل وي، که د ساتیري دپاره وي که د استعمال دپاره وي. موبایل هغه فتنه ده چې د ده تربیت ښکاره کوي. ته یو کوچني ته سل واره ووایه چې ښکنځل مه کوه، لیکن که ته ښکنځل کوې دی ښکنځل نه پرېږدي. که تا عملا دا کار وکړي چې تا ښکنځل پرېښو، کوچنی په خپله پرېږدي چې د کوم کار څه ته منع کوې عملا ورته هغه کار د ده مخ ته مه کوه، دوی بیا هغه نه کوي. او چې کوم کار به کوې ته یې د ده مخ ته وکړه، دوی هغه درسره کوي. ولې؟ د کوچني تربیت ستا عمل دی، ستا خبرو نه دی. په خبرو باندې کوچنی د مور پلار په خبرو باندې باک نه راوړي. لیازه خپل کوچنیان د دې څخه بچاو کړه. د دې دوه تاوانه دي، یو دنیاوي دي. دنیاوي تور باندې د ده د ذهن چې کوم اعصاب دي دا ختم سي. په دې کې بیا هغه شی په دې کې نه وي چې دی په دنیا کې یو عمل وکړي او د هغه عمل په ذریعه دی مخ ته ولاړ سي. د دین په اعتبار باندې چې هر شی وکتی هغه د ده تربیت دی. ولې هلته عملا ده ته ښکاره کېږي او دا عملا ښکاره کول دا تا په لاس ورکړی دی.